جول پخیر نن شنبه خالی د اکتوبر 15 ده. اسرائیل وای د لبنان جنوب کې پر یو جمعات بمباری کړی چې د حزب الله جنگیالیو ترې د قومانده مرکز په توګه کار اخیسته. دا جمعات له یو روغتون سره نږدې و چې ادارای وای د طبي کارکوونکو له ډلې نه تنه ژوبل شوي دي. د اسرائیلو د هوایي ګزارونو له امله د لبنان جنوب کې لږ تر لږه څلور روغتونونه تړل شوي چې له امله یې د روغتونونو چارواکو په وینا هلته پاتې خلک اوس د روغتیا پالنې ډیرو کمو خدمتونو ته لاسرسی لري. د لبنان پلازمینې څنډو کې هم نورې چاودنې شوې دي. دا یوازې څو ساعته وروسته له هغه چې د اسرائیلو پوځ ښار کې لسګونو سیمو ته له خپلو کورونو د خلکو د وتلو امر کړی دی. د یو هوایي ګزار هغه ځای چې د رپورټونو له مخې د حزب الله مشرتابه ته پر لار کس هاشم صفی الدین پکې په نښه شوی و لا نه دی پلټل شوی او ژغورونکي نه دي توانېدلي دغه ځای ته ورشي. رپورټونو کې ویل کېدل چې اسرائیلو ځواکونو وړمه ورځ د بیروت پر جنوبي څنډو کې یو هوایي ګزار کې د حزب الله دغه جګپوړی کس په نښه کړی و. حزب الله لا د صفی الدین برخلیک په اړه څه نه دي ویلي. بل پلو د لبنان شمالي بندري ښار طرابلس کې د اپارتمانونو یوه ودانۍ لګېدلې چې د رپورټونو له مخې پکې د حماس یو قماندان سعید عطا الله پکې د خپلې کورنۍ له دریو نورو غړو سره یو ځای وژل شوی دی. حزب الله وایي جنګیالي یې د لبنان جنوب کې له اسرائیلي ځواکونو سره نښسختو نښتو کې ښکېل شوي دي. حزب الله دا دعوه هم کړې چې د اسرائیلو شمال کې حیفا سره نږدې یوه هوایي اډه په توغندي ویشتلې ده. د بي بي سي خبریال ویل ورنن پرې دا رپورټ چمتو کړی. د لبنان پلازمینا یو وار بیا چاودنو ولړزوله. دا د تیرې شپې انځور دی. د حزب الله د مشر له وژل کېدو اونۍ اوړي ورسره کړکېچ لا پراخ شوی او د لبنانیانو کړاونه یې بیخي ډیر کړي. ملګری ملتونه وایي په هیواد کې 900 پناه ځایونه له خلکو ډک شوي. سلګونه خلک چې ښځې او ماشومان هم پکې دي پر بیدیا شپې تیروي. د ولسی خلکو مرګ ژوبل هیڅ ډول د منلو نه ده. ټولې غاړې باید هر څومره چې کولی شي ولسی وګړي او ټولګټې بنسټونه زیربناوي وساتي او دا ډاډمنه کړي چې کله دې هم ولسی خلک ونه کړول شي. او دا چې اسرائیل به د کړکېچ کې ایران ته څه ځواب ورکوي. تیرونه ایران پر خپل د غلیم شاوخوا 200 توغندی وار کړل. ډیر یې په هوا شن شول. خو امریکا اندېښمنه ده چې د اسرائیل غچ به د سیمه کې د جګړې یوه بله خطرناکه جبهه پرانیزي. ولسمشر بایدن برای ماښام خبرو کې هیله وښوده چې د ایران د تیلو پر زیرمو او انرژۍ بنسټونو برید به حل لار نه وي. اسرائیلیان لا دې پایلې ته نه دي رسېدلي چې کوم ډول برید دي وکړي. دا تر بحث لاندې دي. که زه د هغوی پر ځای شم، زه د تیلو د زیرمو پر ځای پر یو بل څه فکر کوم. د اسرائیلو شمالي څنډه کې له لبنان سره پر پوله د ډزو غږونه ډیر نږدې دي. پر هغوی پرله پسې ویره تیریږي چې لا خو دلته پاتې دي. دا له ګواښه ورپورته خبره ده. ګواښ یو څو دقیقې وي. موږ کال کېږي په ډار کې یو. د اوږده مهال ویره ده او نه پوهېږو کله او څه ډول به ختمیږي. اسرائیل وایي تر هغه به لبنان کې خپلو بریدونو ته دوام ورکړي چې حزب الله یې له پښو نه وي غورځولی. د هغو کړاو به هم ورسره اوږدېږي چې د جګړې په منځ کې ایسار دي.